درنو لیدونکو بیا هم شرغ لاست خبرونه کې را سره بچا ګل وفادار د ولسمشر داود خان په کابینه کې د سرحدات وزیر میلم دی وفادار سه په خیر راسه د دوه دریم غونډه د اوسنی حکومت شتون هلته څومره اغیز لري او د افغانستان پر اوسنی وضعیت به څومره تاثیر ولري؟ اصلا که په خپله غونډه سړی وښایي دغه یو وخت غونډه کېږي چې یو جنجال یو پرابلم موجود وي، بله، ان په خپله غونډه دا معنی لري چې دغه ځای کې یو مشکل پیدا ده، بله. دا خپله دوه غونډه که دی ګډون ونه کړل، یا بلنه ورنه کړه، زه پوره نه یم خبر، مګر دی چې اوس په دغه غونډه کې ګډون کړي دا د افغانستان په ګټه ده، ځکه په یو ځای کې چې کوم بحث کېږي هغه د افغانستان په ارتباط وي، افغانستان په ارتباط خپله دی چې موجود وي، نو په یو ځای کې دی د خپل هغه نه هم دفاع کړی شي، هم خپل نظریات وړاندې کولی شي. دغه یو نکر و چې د افغانستان په دغه غونډه کې ګډون کړي دغه د افغانستان په ګټه ده. بله، د اسلامي امارات د رسمیت پیژندنې لپاره دا ډول غونډې څومره ګټورې تمامېدلی شي ښاغلی وفادار؟ دا څه دی چې دا غونډه کې رسمي پېژندلو په حساب کې ګمان کوم دی نه هغه مخکې چې کوم بین المللي ټولنه کوم هغه پوښتنه د هغه نه لري د امارت اسلامي نه مخکې دی ورته ویلی دي. البته د هغه دا غونډه کې دا شیان مطرح کېږي که هغه شیان دی پوره کړي وي یا قناعت ورکړي یغه ته چې دی دغه په پوره کولو کې دی لګیا دي، دا بیا ګټه کړي. که داسې نه وي اسلامي امارت هم یو شی دی په نظر کې ونه شي چې موږ په دغه جهان کې د دلکه یو کلی چې موږ یو کور یو، بین المللي قوانین چې کوم افغانستان هغه ته متحد هم ده هغه چې موږ باید دغه یې کړو، په ځان یې ومنو او اجرا یې کړو. نو په دغه ځای کې خبره په دغه کې ده چې اسلامي امارات چې مخکې دی دا غوښتنې دی نه شوي دي، دی کومې پوره کړې دي یا کوم څه رقم په دې د توضیحات ورکړي چې پیسې که دی څه غواړي وایي کې وایي نه کې، نو په دا پورې اړه لري دغه. بله، له امریکایي لوري سره په ورته غونډو کې د اسلامي امارات شتون ګډون مخامخ کښېناستل څومره اړین ګڼئ، څومره اندېښنې د منځه وړلی سي، څومره پرمختګ کېدلی سي؟ که وګورو بار بار ناستې سوي اما کومه نتیجه یې نه ده ورکړې. دا غونډه به ستاسو په فکر چې نتیجه ورکوي، خو دلته امریکایي لوري هم ګډون کړی دی، څومره اندېښنې کمولی سي، څومره باور سازي ته یا باور جوړونې ته لاره هوارېږي؟ داسې دی چې یو خو دا غونډه ده چې به امریکې نماینده دی د افغانستان په حصه کې هغه ګډون کوي، په دا کې شک نشته چې اسلامي اماراتو د امریکا تر منځ د پردې شاته ټول مسایل دوی غږېږي سره ویني په دغه حصه کې، بحث ډېر مفصل سره کوي. دغه د پردې مخ ته چې راځي دا غونډه هغه کوي، دا هغه د یو هغه شو دغه رسمي شکل یې وښیه. د امریکا لپاره به دا کوم نوې خبره نه وي چې طالبان نه یې واوري، یا طالبان نه دپاره ګمان کوم نوې شی نه وي. هم که غونډه که مطرح شوه البته هغه وي کې یو ځای کې یو بل سره به وغږېږي، مقصد په ګټه دی چې دغه غونډه د افغانستان هم په ګټه. بله، لا هم د باور جوړونې لپاره څه ته اړتیا وینې ښاغلی وفادار؟ څه باید وکړي امریکا، اوسنی حکومت او د سیمې نور هیوادونه، ځینې غربي هیوادونه، ځینې اسلامي هیوادونه؟ څه ته اړتیا لیدل کېږي چې د ټولو هیوادونو ترمنځ باور جوړونه وسي، خصوصا د اوسنی حکومت او امریکا ترمنځ لا هم څه باید وسي؟ دا څه دی چې دغه بین المللي ټولنه یا موږ هم سهیه ممالک دغه داسې نه چې دا د موږ د غم نه مړی دی، خپل اهداف لري په افغانستان کې. بله، شیان هم چې وړاندې کوي هغه د موږ کوم کمبودات چې دي هغه راته په ګوته کوي چې رښتیا موږ یې لرو. نور موږ په خپله حصه کې ځینې شیان دي چې حتی بین المللي ټولنه ته لامسایه مملکت ته هېڅ ضرورت نشته چې د هغه سره موږ په وغږېږو. په جمله کې داسې ځینې شیان دي لکه حقوق د بشر په جمله کې مجموع کې، بیا خصوصا د ښځو په حصه کې دا مسله موږ باید تر اوسه موږ په خپله هغه فیصله کړې وای. بل د ټولو نه مهم چې جامع بین المللي وایي چې حکومت هم شمول داسې یو هغه شاین ولای ده حکومت هم شمول. زه فکر کوم دغه به صحیح په دا نه وي چې داسې مملکت به نه وي چې حکومت یې ټول هم شمول وي، مګر
یو شایسته چې کار اهل کار ته باید وسپارل شي. بله متاسفانه متاسفانه چې په افغانستان کې دغه اصل نه تنه مراد کېږي نه، بلکې ډېر ظالمانه مخته ځي. یخ چاته کار ورکولی کېږي چې اهل کار نه دي. بله نو دغه مهمه موضوع دغه هم ده، دا دی په خپله هم په اسلامي لحاظ وښایي هم په انساني لحاظ وښایي. یو لوی کار دغه دی چې کار اهل کار ته نه دی ورکړل شوی. او بل دا به غټ غټ کارونه چې وښایم د په علاقه او متقاعدین دي خپل حق د معاش هغه ته نه ورکوي، دا بله خبره. نو دغه مسایل په یو ځای کې چې مطرح شي په طالبانو آیت پورې اړه لري، د سره کوم ځای نه دفاع وکړي. بله بل ښاغلی وفادار، په ټوله کې امریکا کوم اهداف لري یا نړۍ کوم اهداف لري؟ که ستاسو حکومت ته راسو په تیر کې د څه په لټه کې وه؟ په ټوله کې نړۍ څه غواړي اصلا د افغانستان څخه؟ افغانستان داسې دی چې د هغه نه نړۍ چې وښایم دغه امریکا چې وښایم اندېښنه دی د تروریزم نه د افغانستان په برخه کې لري. بله چې دی دا مطمئن چې دغه ساحه کې تروریزم راشي د افغانستان نه نجګیږي، دا هغه دغه اندېښنه تر لري. نور د افغانستان د هغه سره جدید هغه دی غواړي چې په ملالي جامعه کې شامل شي لکه یو متمدن مملکت لکه نور مملکت د دنیا چې دي، چې هغه کوم مقررات به لري دغه دی ومني دغه شی تر غواړي. بله ستاسو حکومت ولی ته راځو ښاغلی وفادار، د تیر تجربو څخه باید څه ډول ګټه پورته کړو؟ څه باید اوس وکړو چې لا هم حکومت پیاوړی سي، لا هم افغانستان پرمختګ وکړي، لا هم د نړۍ سره ښه تعامل ولرو، لا هم د افغانستان نوم وځلیږي؟ څه ته اړتیا ده؟ کوم که داسې دی وروره چې سړی د حق نه نه تېرېږي. بله دا سیاسي قدرت او پیسو داسې شی دی چې کم خلک دغه نشي برداشت کړی شي ځان ترې. متاسفانه متاسفانه فعلا امارت اسلامي داس یو سیاست په عمل کې دی نیولی دی، لکه دا مملکت چې یوازې د طالب دغه ډېره غلطه خبره ده. په افغانستان کې ټول خلک د افغانستان که په هر مذهب دي که په هر قوم کې دي چې د طبیعت افغانستان ولري ټول مساوي حقوق لري. په افغانستان کې چې مساوي حقوق لري هر څه ته خپل حق څنګه ورکولی کېږي؟ دولت که څوک کار کوي ما مخکمه عرض وکړه چې کار اهل کار ته په دغه حساب هم په اسلامي لحاظ هم په هغه لحاظ د انساني لحاظ باندې سخت ظلم کړی دی. کار یې داسې خلکو ته ورکړه چې هېڅ اهل کار نه دي، قربان یې شم چې دیني عالمان دي، موږ سر سترګې دي، ولاړ دي چې مسجدونه دي اسلام په لار کې د کار وکړي. نو دوی ته د تخنیک دغه کار وسه دی خو هېڅ خبر نه دي. دا د اسلام د نه هغه د ګناه ده. بله دوی اول چې دا کار اهل کار ته باید ورکړي، حقوق د خلکو ورکړي. دغه غټ غټ مسایل پاتې دي. دوی په داخل کې باید مشروعیت ځان ته پیدا کړي، په داخل خارج کو پرې لیا لویه جرګه راوغواړي، لیا کومه شورا راوغواړي چې د خپل حکومت یو قانوني شکل ورکړي. اوس د دوی هغه د حکومت هغه د سرپرست دی. سرپرست دا معنی چې صلاحیت نه لري، نو قانوني چې هر کار وکړي څوک نه شي ورته ویل دا واده وکړو خپل زړه. نو دوی دا عمده مسایل نه دي کړي، دا خپل داخل کې داخل کې د ځان اول هغه ته مشروعیت ځان ته ورکړي. اوسنی حکومت وایي چې زما چاري مستقل دي او کار اهلي کار ته سپارل سوی دی، زورواکي ختمه سوی په افغانستان کې. ستاسو نظر بیا دا دی چې کار اهلي کار ته وسپارل سي، راځو دې ته چې څه باید وکړو چې اوس نړۍ اوسنی حکومت په رسمیت وپېژندل سي، د نړیوال اندېښنې ختمې سي، یو پر بل باور پیدا سي؟ په ټوله کې که وګورو پاکستان تور پوري کوي، تازه تیره ورځ د دفاع وزیر د پاکستان یو ځل بیا تور پوري کوي، تاجکستان تورونه پوري کوي، په سیمه کې ځینې نور هیوادونه تورونه پوري کوي، ځینې هیوادونه نږدېوالی شي د افغانستان سره، ځینې لیرېوالی شي. په ټوله کې څه باید وکړو؟ څه ډول یو حل لاره باید اوسنۍ ستونزو ته پیدا کړو؟ او راځو دې ته چې اوسنۍ حکومت کومه غونډې ته چې دې تشریف وړي هلته باید د یو څه ډول چمتووالي سره ولاړ سي. دی هغه چمتووالی خو دغه دی چې بین المللي ټولنه دی نه څه غواړي تر اوسه پورې که نه، دی د هغه سوالو ته باید ځواب ووایي هغه ځای کې چې ورشي. یو دوم بله کار دی پکې کې دی باید هغه مطرح کړي کوم بندیزونه چې په موږ باندې لګېدلي دي که نه. بله
د امریکا د خوانت موږ باندې ګدلې دی باید په دغه ځای کې د کوشش وکړي د بندیزونه لري شي او د دغه د فارا چې د پر اسمت او پیژندای شي تر څو کور چې د په داخل کې دا کارونه و نه کی د دې ته په خارج کې رسمیت پیژندل د شانس نشته بله د دې شانس نشته ول دا کارونه په دې پر چاړه لري د دې کولای شي مګر نه یک بله ډیر د خپل دی زیاور ما تلویزیونو کوم چې خاله ده د اوسنی دولت په ګټه باندې د نظریات ورکوي مختلف هغه ورکوي دغه مشورې ورکوي بله مګر متاسف دی بس غیر د هغه نه طالب نه بچ نه مشورې ته هغه ضرورت لري نه خبرو ته ضرورت لري او ټول کارونه چې دی په هغه کې نیولې دي د خپل لاس کې نیولې دي خصوصا مسلکي کارونه کده هیڅ خبر نه دي چې شي دي بیا هم کار د هله کار د چې ور نه کړای شي دغه لویه مسله ده د یې کړای نه شي بل ورته پرېږدي نه بله ډېره ډېره مننه کوم ښاغلی وفادار درنو لیدونکو ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم.